ګران ملګرو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. تاسو اوس نور محمد نورازو د ایم ایس پاور پوینټ دوم لیکچر آغاز کو. نو پس لیکچر کې موږ ته ډیفینیشن وای او د چا حصہ او د دې ګره پروسس کمپلیټ اس. نو نن ازو مختزو صحیح سو دا چې اوس څنګه نیو سلاید باندې زه کلیک کوم نه دې کوم پروسیجر شو هغه تقریبا موږ کمپلیټ کړی. بیا ټایټل ان کنټینټ غواړم زه یو سلاید جوړوم صحیح سو کلیک پر وې دا براله. نو په اول سلاید کې دیمه ته چیک ان اډ د ټایټل باندې کې زه شور کم پرڅه کې ضرورت DIT کورس صحیح سو بای سر نور محمد. نو DIT کورس کې فور ایگزامپل مالته یو ټایټل ورکړي زوم واټ از ا کمپیوټر. نو د کمپیوټر ګره ټایټل سپوکا ورته ویل کړه. صحیح سو نو لغه رقم فور ایگزامپل زرته هم کمپیوټر څخه تعریفونه چې دی کمپیوټر از ان الکترونیک ماشین ارشیا چې دی هغه ډیټیل ما ګرځولې لغه رقم رالم دریم سلاید ته تمور کې ټایټل ورکړي چې ټایټل مار کې ام پارټس اپ کمپیوټر کې سه نو سودی هغه ولې کې ال سي دی ده کیبورډ دی ماوس دی سی پی یو ده. صحیح سو نو دا سلایډونه ما جوړ د بعد کې چینجینګ پکې کوي. اوس ګوره دې پروسس مطلب زه غواړم چې ټو کنټین والا راولم دا زبر ته ریپلیس کم نو لی اوټ ته براسي چیر براسي لی اوټ ته ولاړ سي کم پروسس دی فکاري ضرورت هم دا والا هم فکاري سیس کلیک په کیو هغه اتوماتیکلی سبوسی چینج بس ریسیټ کوي ورته ریسیټ کولای هم صحیح سو یو چینجینګ دی او کې هغه ورته ریسیټ هم کوي تکرار سے زبر ټیکس کی چینجینګ کوم هغه رقم برایټ کلیک برته پروي او کې به کې ګر سلیکشن هغه تر لکه پوډ کې تاسو ویل لغه ډیزاینونه دي هر ډیزاین چې تاسو غوښتي هغه ډیزاین ورک صحیح سو دا خط سایز څومره خط ناپ تر کوی راځه عمره سایز ورکوي دا څومره کلیک پروي غټیږي به څومره کلیک پروي کښ نه کیږي هغه رقم دا بل خط کی چینجینګ کوي هغه ورته سلیکټ ضرورت دا بولډ کا بیا په اټالیک ترشا کا انډرلاین لاین لکیر اور کدا ترای کا او سټریټ تو خطب مابینس کې لکیر وکړه دا سبو کا ویری ټایټ ډېرې تنگ ټایټ ترغه کا نارمل کا لوز فراخه کا ویری لوز ډېرې فراخه کا بری کم پروسس تا استعمال ویری ټیکس په مابینس کې صحیح سو هغه به تاسو خپل مطابق ورکو ټیک سو मेरी सेंटेंस केस थी सेंटेंस केस की माँ तत्स कवाई से फॉर एग्जांपल लेता मान लिख ली थी दिस इज द पार्ट ऑफ कंप्यूटर दिवस मा तो इधर सेंटेंस केस त सतरा वाले सेलेक्ट पे के राबसी सेंटेंस केस अवल तरीका नो गर कुछ नहीं दाता रहा वाले لور کیس ګره په کوچنی پی سي غواړي او پر کیس ګره په غټي پی سي غواړي کیپټل ایچ اول توري به غټي نو کوچنی دا طرز غواړي دا به اول توري کوچنی نور غټي دا طرز غواړي مې کې چې د هر پروسس تاسو استعمالوي هغه استعمالوي ٹھیک سو بیا هغه کم بولډز دي بولډز دا اوس ګور د شکایم تاسو لیکلي دی بولډز چینجینګ پکې کوي چې دا والا یوزه دا هر یو استعماله د دې موبایل وغیرہ هغه طرز راوړي ٹھیک سو اگر چینج ہے اگر سلیکٹ کر اگر کم لمبرنگ والا دی استعمال ہوئی بے لمبرنگ والا استعمال ہے گورا 1 2 3 بیا پدا پروسیجر کرا رہا ہے صحیح سو اور دا یو سنٹینس تا لیکلی دی گورا دا رائٹ ہینڈ سائڈ تا بیا دا لیفٹ ہینڈ سائڈ تا بیا او دا سینٹر تا بیا دا جسٹیفائی دی دا تیر ویر ختمی گر سنٹینس سیکوینس وائس راجی هغه پر ترتیب سره راځي دا رائٹ ہینڈ سائڈ ته ډیکریز او انکریز کی ریسیز دا لیفٹ ہینڈ سائڈ ته او دا ډایرکټ رائټ دی دا ډایرکټ لیفټ دی صحیح ده اور دا ماده څه کار کوي لاین سپیسینګ د دی لاینو په پاس کې فاصله راکړي نو راځي چې هر څومره فاصله تاسو ورکول هغه فاصله په دې کې سلیکټ کړئ صحیح سو نو دا ویره ټیکس ډایرکشنونه دي صحیح سو ټیک ډایرکشن په کوم پروسیجر کې غواړي دا پروسس کې اړه دا چې اړه رائټ ټاپ لیفټ بٹن هر پروسس تاسو استعمالوي دا ټیکس میډل ته راولې بوټن ته راوړې دا نو چې لیس ټیکس ته لیکلي هغه پروسس د پاره استعمالوي چې زبردست نور دې ختم کړو
نو دا ټیکس تاسو سلیکټ کړی دي صحیح شو دی ماته وایي دا صفر مابینس کې غواړئ لاندې غواړئ په دې کې کوم اپشن تاسو سلیکټ کړئ هغه ورته سلیکټ کړئ صحیح شو نو دا اوس موږ د نننۍ ورځې لیکچر انشاءالله سبا څخه به مخته ځو د نن لپاره دومره بس دي السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته